افغانستان کې د بیلابیلو توکو شاوخوا 15,000 تولیدي فابریکې شته چې ډیری یې د کابل پلچرخي صنعتي پارک کې فعالیت لري. د پلچرخي صنعتي پارک کې تر 1100 فابریکې جوړې شوې او کلونه یې فعالیت کړی، خو زیاتره فابریکو خپل فعالیت درولی. د افغانستان صنعتکارانو ټولنه وایي د هیواد دروازو تړل کېدو په ولایتونو کې هم په فابریکو منفي اغېز کړی او ګڼې فابریکې د تړل کېدو له ګواښ سره مخ دي. هرات کې 250 فابریکې بند شوي، په جلال آباد کې بند دي، په کندهار کې تیل نه لري بند دي، په کابل کې تقریبا بعضې فابریکو خپل صرف ځان ژوندی ساتلی، هغه مارکیټ ته چې مخکې به یې ګټه کولې هغه نه وي. د پلچرخي صنعتي پارک کې یوې نیمه فعالې فابریکې ته ورغلو او په فعالیت یې وغږېدو. دلته تر 60% کار ځکه درېدلی چې له بهرنیو هیوادونو پرې د خامو موادو راوړلو لړۍ درېدلی او دوی اکثر کارکوونکي هم رخصت کړي. 60% جا کار میشد که فعلا این ماشینا کو تمامش کارش استاد است کار نمیکنه. دلته مو دغه کارګر په اړه وپوښتل چې وړاندې کار کاوه او مسلکي روزل شوی وو. پاتې کارکوونکي وایي یو شمېر ملګري ګاونډیو هیوادونو ته تللي او هلته یې په ورته فابریکو کې په کارونو پیل کړی. بله یادار چی کار میکنه؟ فعلا رفته به پاکستان. بیرون رفته؟ بیرون از کشور رفت، متاسفانه. صنعتکاران وایي د فساد او باج اخیستو لړۍ پای ته رسېدلې، خو د کار پر وړاندې شته ستونزې او ننګونې مسؤلینو سره شریکې کړي. دوی راتلونکي ته خوشبین دي، خو د چارو تړل کېدل د هیواد د دروازو بشپړ خلاصون پورې تړي. موږ دوی ته درې برخې کې پلانونه ورکړي چې یو عاجل باید دوی په دې باندې فیصلې وکړي او تصمیم ونیسي. یو دی چې هغه بیا متوسط ډول باندې په ده باندې پلان جوړ کړو، قانون کې تعدیل راشي، د سرمایه گذارۍ دپاره یو منظم موږ د هغې دپاره کسان معرفي کړي چې دوی به تاسو سره مشوره درکوي. موږ تاسو سره په خدمت کې استو چې د افغانستان د اقتصاد دپاره هغه تجربو نه موږ کار واخلو، د هغه استادانو نه هم کار واخلو. دا هم وړاندې کړي او یو د آینده دپاره چې هغه اوږدې 10 کاله 15 کاله نیسي د هغې دپاره پروژې دي. اسلامي امارات له سوداګرو سره ځانګړې ناستې درلودې او په دغه ترڅ کې یې پانګوالو ته ډاډ ورکړی چې شته ستونزې به حل کوي او خپل تولید دې نه دروي.